په افغانستان کې د کتابونو د لوست او مطالعې دود د بیلابیلو عواملو پر اساس په ناوړه حالت کې بلل کیږي. په ټولنیزو رسنیو کې د ځوانانو زیات بوختېدل، اقتصادي ستونزې او د عامه کتابتونونو نشتون یې تر ډېره لوی لاملونه یادیږي. درویشت کلن وزیر خان له بغلان ولایت څخه د کتابتونونو د جوړېدو هوډ کړی دی. دا ځوان د مطالعې د ودې او د کتابونو د لوست په وجه د ځوانانو تر کورونو پورې کتابونه هم وروړي او تر مطالعې وروسته کتابونه بیرته ځینې اخلي. دا پنځه میاشتې مخکې دغه تصمیم ونیو او لږ لږ فعالیتونه مو شروع کړو د کتابونو راټولو په برخه کې. اوس مهال مونږه دې ته رسمي بڼه ورکړله، کتابتون مو ایجاد کړ او عملی خلک راځي دلته مطالعه کوي. نو اوس تقریبا زر کتابونه راټول شوي دي او مونږ هڅه کوو چې په راتلونکي کې نور کتابونه هم راټول کړو او په لرې پرتو سیمو کې کتابتونو جوړولو ته دوام ورکړو. په دغه کتابتون کې د ښوونځیو د زده کوونکو تر څنګ ځوانان او د پاخه عمر کسان هم کتابونه لولي. دوی د کتابتون پرانیستلو ته د خوښۍ تر څنګ دا ژمنه هم کوي چې د کتاب تر مطالعې وروسته به خپل نظریات او تاثیرات یو له بل سره شریکوي. زه ډېر خوشحاله یم دغه کنده د ټولنې وګړي نور هم د لحاظه چې دوی وکولی شي چې مثلا مطالعه وکړي، په یو څه باندې پوه شي. د دوی لپاره او زموږ لپاره ډېر ښه خبره ده او د ابتهار ځای دی. مونږ په دې باندې ډېر خوشحاله یو چې یو کتابتون په یو مهال کې په خپله ساحه کې په خپل چاپېریال کې ولرو، چې هلته مونږ هر وخت مونږ زړه وغواړي او هلته لاړ شو زده کړې وکړو. دلته مطالعې دپاره راغلی یم، کتابتون جوړ شوی ده. استاد نه ډېره مننه کوم. دلته مونږ دپاره کتابتون جوړ کړی دی، ځوانان هم راځي، سپین ګیري هم راځي، دلته مطالعه کوو. ډېر ښه نیک اقدام کړی ده او مطالعه خو د دې دپاره کوو چې ذهن هم لوړ شي، پوهه هم برابره شي او څه شي کې زده کړو، سترګې هم خلاص شي، زیات شي معلومات واخلو. د دې دپاره راځو دلته. که څه هم وزیر خان د کتابونو د راټولولو په برخه کې کم شمېر ملګري لري، نوموړی هیله لري چې د دوی د لاسنیوی باید د ټولنې د هر کشر وګړي وکړي. بل لور ته ځینې فرهنګي فعالان د دې هڅې د ستایلو تر څنګ وایي چې د وزیر خان او ورته فعالانو سره باید ټول ځوانان لاس یو کړي او د ټولنې په خدمت کې خپله ونډه واخلي. یو څوک په دې برخه کې کتابونه ویشي، یو بل ځوان په کار دی کتابونه چاپ کړي، یو دریم ځوان په کار دی چې اغه د دې کتابونو د اخیستلو لپاره یو بازار جوړ کړي. هر ځوان چې هر برخه هر رشته ده هر څنګه ده باید لاس په کار شي، باید لاس ترزنی کینني. نو ټول ځوانان کم دغه سی په خپل برخه کې کار وکړي او د مسؤلیت احساس وکړي. فکر کوم خاوره ټولنه او خلک عمل ته ترقی کوي. په افغانستان کې روانه بیروزګاری تر ډیره ځوانان د دې بهانه ګرځوي چې د دوی او د کتاب تر منځ واټن رامنځته کړی دی. خو یو شمیر ځوانان بیا وایي چې د هر ډول ناوړه حالاتو څخه د وتلو مهمه لار د کتاب لوست او د کتابونو سره اړیکه ساتل دي. شمس آرین، امریکا، ژغ.